دغه آیتونه تلاوت کړ چې چا په چا باندې غلط تهمت ولګوال او بیا یې کویونو سره ثابت نه کړ دی کاسته وہ اتیا کوڑے لاگی. اگے بعدا حضرت عاصم بن عدی انصاری رضی اللہ عنہ ودردا اے دی اللہ رسولہ کچری سرائے پموشکی خپل شزا پردی سڑی سرا پا گناہ کی مبتلا ہوئی نی نو کچری دا سرائے دا خبرہ خلق مخی تا بیان کی نو بیا د سره گویون نشته دا کوړې به تلاګي او کچره دای گویونو په سینور شي چې زه گویون ارمندا وکاو نو دلته خو با آکاس اگی منډکړي ویلوړ وي نو مشتا سکه ولا پوچاري دغه خبره چې دا وکړه نو سو ټیم تیرو تقریبا سوري سي تیر شي چې واقعیا پیښ ولا اگه واقعیات داسی پیشوا چی دغا عاصم بن عدی دی ترو زوائیو چاگینو ماوا حضرت عویمر دغا عویمر دی نکاح شو دی خپل ترو لور خولا سرا دغا خولا عویمر وکتلا چی مو شزا خولا اغا شریک بن سمحا سرا پو بدکره کے مبتلا دو چې کله ولی دلا او د شریک بن سمحا غدی د ترزوایو تربوري مخبل نو فورا روغال او خپل تربور عاصم بن عدی تروال اتی چې تربرا موه خپل بیبي اغا شریک بن سمحا چې دی مشتربور دا اغا سرا درنګ دی بدکارای حالت کې ولیدا شریک بن سمحا سره ولیدا عاصم بن عدی انا لله و انا الیه راجعون ویل او سوری سی بات چکلا مختر جمعہ روغللا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس کے حاضر شاد او یا رسول اللہ دیر افسوس سر دایا ہوں چی مو تیری جمعی بادی تو نکیم پشتنا کرے وا دا سی واقعہ ہو مجھا خاندان کی خبلا مجھ سر پیش والا چی عویمر شزا آغا شریک بن سمحا سرا دی بدکرے حالت کے ولی دائشوا نو اس پیغمبر علیہ السلام میتویل چی دا دواولا دی حاضر کرائشی چی دوی پمیاس کے دی اللہ جل شانہ حکم لعان اگا جری کرائشی حضرت سال بن سعد روایت تا چی دواولا حاضر کرائشول بوڑو تا سلور قسمون ویر کرائشول او پنزم نمبر کی اللہ پاک لعنت او عذب اگا ذکر کرائشوال اغی بادا ہوئی میری عجالانی رضی اللہ ویل چی دی اللہ رسولہ اوس دی عبادت کدا شزخ پل زون سر زو سوان نو دی خدا مطلب شاہ چی ممکن دی باندے تهمت لگولا و الزام لگولا و اشتیا تهمت و الزام و درویغ ہو نو دی وجی دی تزا دری طلاق ایرکاؤں نو دری طلاق ایرکا او خپل زون اگا جدا کرلا نو دینا اس دا واقعہ خو روایاتوں کی ذکر دو امام نووی رحمہ اللہ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ دیدین تطبیق کرلا چکونا اصل کی دا آیتونا دی اول واقعی بری کی نظر شوی دی حضرت حلال واقعہ چکیم دینا مخ کے درس کے ذکر شوا اگر واقعی بری کی دا آیتونا نظر شل اتفاقا سوری زباد دا عویمر والا واقعہ خب پیش والا تو پیغمبر علیہ السلام دا حکم دا گیتہ بیان کار چی دا حکم تو سی تند معلوم دینا پیلا دا حکم نازل شو دا نو کیم حکم چی دی حلال والا واقعی دا حکم دی تو سی غدا دی تائید دی روایات چی کیم الفاظ دی امونا کیجی اس دلتا کیوا مسئلہ دادو چی کلا لعان وشی دی شزی او دی سڑی پا میاس کے نو دا پخپل میاس کے ابد الاباد دی پرا پیوبل بانے حرام شل ہمیشہ دی پرا حرام شل المتلاعنانی لا یجتمعانی ابدا لعان که ان کی شزا و سرائے دا کل اخبر میاس کی بیا جمع کے دائر نشی دا حرام شول البتہ دا شزا بل سڑی سرا نکاح اگی ٹیم کی کوائشی چی کلا سرائے دا شزی تا طلاق الفاظ استعمال کی طلاق ویر کی یا اتوئی چی تمو پریشی ہے یا تب مباندی حرام ہے یا قاضی اگا دوی میاس کی جدائی ہوکی اگے بعد ابو درے حیزہ عدت تیر کی اگے بعد ابو
بل سړي سره نکاح کول دي پورا جایز دي. درنګي بل مسله په دې کې دادو چې دا اور کچ کیم پیدا شي د دې حمل نه اخه اور کی دی غیبو سړي سره څه تعلق نوي ځکه چې هغه تهمت لګولا دا نو دیو چې اګه شزنه بو دي بچی نسب ثابت وي دا بو دي اغي خاون بچای نشي شمرای او دغه بچای چې دا دته بو بعد رات نشي آی ځکه چې بچی په دې کې څه قصور نشته دا نو دیو چې الله جل شانه دغه ایتونو کې دغه د زنا متعلق سلرم حکم آغاز ذکر کر دي رحان وی فرمایل والذین يرمون ازواجهم اغا کسان چې دوی تهمت لګي په خپل بیبيانو باندې ولم يكن لهم شهداء او نوی دوی سره گویون الا انفسهم مگر ځانونه دي دوی په خپل باندې گواهی بل گواه نشته دا فشهادت احدهم بیا گواہی دی یو دی دوی 4 شهادات بالله سلور گواہی دی بالله قسم په الله سره انه لمن الصادقین سب یای سلور گواہیو کی چې دای درشتونو ندا والخامسه او پنځم ځلی بویای ان لعنت الله علیه چې لعنت الله دی په د باندې ان کان من الکاذبین کچره ز دی درویغ زمونو ويدرأ عنها العذاب او لري کوي د دنا د شزنا عذاب ان تشهد لري کوي د شزنا سزو ان دا خبره تشهد 4 شهادات بالله چې گواہی وکي سلور گواہی په الله سره انه لمن الكاذبين چې دا خوان چې دا خامخا د درویغ زونو نه ده والخامسه او بنزم زری وی ان غضب الله عليها چې دی الله غضب دی علیها په دې باندې ان کان من الصادقین کچری دا خوند رښتونو نوي اخر کې الله پاک دې حکم اهمیت بیانوي فرمایي ولولا فضل الله علیکم کچری نو فضل دی الله په توسه باندې ورحمته رحمت الله نبی ابو سوا بیا په توسه ډېر لوی تکلیف کې مبتلا وا د الله پاک فضل دا د الله پاک رحم دا چې دا حکمونه نازل کړ او تسی دا مشکل اغا ختم کر وان الله تواب حکیم او بشک اللہ پاک دیر شتبے قبل ان کا حکمت والا ذاتا والذین وغا کسان یرمون ازواجهم چی تهمت لگئی پخپلو بیبیانو باندی ولم یکن لهم او نوی دوی لرا شهداء او گواهان الا انفسهم مگر نفسنا دی دوی فشهادت احدهم پس گواہی دی ہو دی دوی 4 شهادات بالله سلور گواہی دی بالله قسم پو اللہ سرا انه چی بشکا شان دادا چی دا خوان لامین الصادقین خام خادرشتن ندا والخامسة پنزم زری بدائی چی ان لعنت اللہ چی بشکا لعنت اللہ دا علیہ بود باندی ان کان من الکاذبین کچریوی دائی دی دروغ سننا ویدرعو او دفکوی عنها دی شزنا العذاب سزا ان تشہدا دا خبرہ چی گوہیو کی 4 شہادات باللہ سلور گواہی پو اللہ سرا انہو چی بشکا دا خوان لمن الکاذبین خام خادی دروزنو ندا والخامستا او پنزم زالی ان غضب اللہ چی غضب دی اللہ علیہا پدی باندی دا ان کان من الصادقین کچری وی حغادی رشتنونا ولولا فضل اللہ او کچری نوی فضل دی اللہ ولولا فضل اللہ او کچری نوی فضل دی اللہ علیکم پتو سے باندی ورحمته رحمت اللہ وان اللہ او بشک اللہ تعالی تواب دیر شتو بی قبل ان کا ذاتا حکیم پر حکمت ذاتا صدق اللہ العظیم.